بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم و رحمت الله و برکاته هله دا چې راته ټول روغ جوړ او د ساج جما پرتن ولرې خدای دې وکړي چې همیش همدا سحتمند او سريحال وو وسې تر څو خپل درسونو ته په منظم ډول باندې اډامور او هغز د کونکو تخریغ لاس توا يم چې را سره پټول گیدان نه نشتون لري خریغ لاس او ستړي مشی ټول زمشتاسو د نن ورځې لپاره کېده مخکې د دې مرستاسو د نن ورځې لپاره کړو او یادونه کولتیر لوسخه سمرساستیر لوسه بارکه کولتیر لوسه که حموشتو سودی الکترون دی وختلو انرژي بارکه مول چی کوم عناصر الکترو افینټي خاصيت لري یعنی ها خاصيت لري الکترون وختلو خاصيت لري یعنی ها خاصيت چې دی غوري الکترون ځانته جذب کړي هغه دی الکترون وختلو خاصيت تعریف محمر کړ هغه خاصيت چې هغه مقداري انرژي چې دی پي وټون بانډ دی الکترون له نسبولو ازاديږي یعنی هغه مقدار انرژي کومه ورته سو غوړوي چې یو ویلتون په واتم باندې نصب کړي هغه شخص کوم مقدار انرژي زدهږي هغه ته ورته سو د الکترون غوختلو انرژي پونم سره يده وو همدار ډول مو الکترونګاټيف او الکترو پوزېټيف ول وصل شي الکترونګاټيفټي ستوي او الکترو پوزېټيټي ستوي او تاسو ته مې الکترونګاټيفټي جدول یو غوخاص په جدول کې کورنې دندر کړي ولا حتمانه د ولوس په اخر کې ګورمه زمونکې مله ثړل لپاره دی بیګم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نه تړی کې کاګي تر څو زمونک ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسي ولري او له هغو څخه برخمن شي نو راجو غره باندې یو څه بیا خبري هم کو لیکټرنګشتیر داس کی وخت را ساري یاري و نه کړی چې نور مخته لاسو نو لږ څه خای ولنډ یادونه بیا هم کو نو لیکو چې الکترونګاټیویټی تعریف مو تیر ورس کړي وو نو تاسو خپل کتاب چوته هم بیا وګورئ چې تاسو خواص یا خاصیت مو څنګه پیدا کړي چې زی پیدا کومه ای هغه سیدا کنه د کچیر زما غون دیو نو سېله کچیر نه ولو بیا نو تاسو غلط کړي ده الکترونیګاټیویټی خاصیت کته هم تیر رموزه هغه عنصر چې د الکترون غوښتلو مایل لري هغه عنصر د الکترونیګاټی د وی ټیپ نمونه سره د یوه خاصیت الکترونیګاټیو الکترونیګاټیوټی په نوم یاديږي او هغه عنصر ته الکترونیګاټیو عنصر ویل شي او وی الکترونیګاټیوټی خاصیت د الکتروپوزټیویټی خاصیت برعکس دی هغه یونیزیشن انرژي سره نه خپني غالي کلري ترنګ پیانه لاندې څخه پاسته د الکترونیګاټیوټی زیاتیش لاندې څخه پاسته کچیر مرستاسو لکښته څخه پاسته ذو الکترونګاټیویټی خاصیت زیاتیجه هم دا ډول پریودونه کې پریودونه کې لکين ارښتخه خيارفته یا لک چپ ارښتخه مرستاسو کچیر شرخت ذو نو الکترونګاټیویټی خاصیت ډيري جوړ دي برعکس کميش نو په دي غتر کې الکترو په دي ارخي الکترونګاټیویټی خاصیت څنګه کېږي زیاتيږي لک کين ارښتخه شرخت زیاتیجی کسم د مکرنی دنم در کډې خیر یو زلیبی ام لولو چې مشته څو درس منظم راشي کین او خیر همدا ډول ویلی مو چې لا پاسخه کښته پاس به ولي کوله پورته څه چې پاسخه خته کچې مشته څو له پاسخه خته راځو کمیج او د دی براکس ډیری جن لښته څه پورته ډیریجی لښته څه پورته زیاتیجی به ولي کو یعنی زیاتیجی همدا ډول لا پاسخه کښته چې ده بیا کمیج څرنګ کیجی کمیجی اند د دې بارک برک ستاسو منله پاسخ ښه د مستاسو په دوران جدول په ګروپونو کې راشو نو دلته بيای الکترونګاټيويټي خاصیت کمیجی هم دا ډول د دې برک ذاتیش په دې خطر کومله پاسخ ښه ترادو فلزات مختراځي او لشیار تختخه کومستاسو کینار اختراځو لشیار تختخه کینار اخت لشیار فښ کینار اختراځو نو الکترونګاټيويټي خاصيتي کمیجی څرنګ کیجی کمیجی او لکه نهغه څه شخص ته زیاتې دلیل داده چې لکه نهغه شخص غلته موږ څو غیر فلزات په مخه راځي نو دی غوله لپاره یو عالم چې پونونه سو یو عالم چې پاولینګ نمد د پون پونونه سو نو د رس میلادي کال کې عالم نوم پاولینګ پونونه سو نو د رس میلادي کال کې نو سو نو د رس میلادي کال کې یو عالم چې سنمد غنوم پاولینګ وو د څه وکړ پاولنګ دی الکترونېګاټيويټي لپاره دی الکترونېګاټيويټي عناصر لپاره نسبتي واحد وټاکو پاولنګ دی الکترونېګاټيويټي عناصر لپاره دی الکترېخ خپل دی الکترونېګاټيويټي لپاره نسبتي واحد وټاکو نسبتي واحد وټاکو واحد وټاکو چې دا واحد الکترون وول په نسمري دی دوه چې تر ټولو قوي الکترونېګاټيف عنصر چې دا فلور دی فلورین ایټرټولو الکترونېگاتیو انصورت یعنی ټټول قوی الکترونېگاتیو no انصورت دی چې الکترونېگاتیوټي مساوي کیږي ل 3.9 وی الکترون وول سره همدا ډول ویچ ټټولو ضعیف الکترونېگاتیو چې دی سیزیم او فرانسیم دی چې دغه الکترونېگاتیوټي مساوي کیږي ل 0.7 وی الکترون وول سره نو کوم تاسو اوس چیر فلورین ته متوجي وو سفلورین دی جدول د وراني جدول په پاسنې او شېرخ ته پروت کوم مخاطب شیخو او پورته برخه کې شیخو او پورته برخه کی پورته برخه کی نو ډېر الکترونیګټیف عنصر چ دي د شیخوا او پورته برخه کی شیخوا او پورته برخه اکثرنج مرسته کوي شیخوا او پورته برخه کی غیر فلزاتي نو عموما کې د غیر فلزاتو الکترونیګټیویټی لویه مساويده لدوځه نو هر عنصر چې د غو الکترونیګټیویټی لدوځه لویه مساوی هغه عموما د غیر فلزاتو په نوم سره ايدي هغه غیر فلزاتي مرسته ترولېسونین میټل وین لسی کوټه نان میټل ویل کې میټل فلزات تول کېږي او نان میټلز بیا غیر فلزاتو ته ویل کېږي نو عموما کی هغه ناسور چې دی غو الکترونیګاټیویټی ل 2.4 ته دغه عموما کی غیر فلزاتي او د غیر نسودې الکترونیګاټیویټی نسبت یوهت مرزه لپاره وټاکو په نسونه درس مل دی کی پاولینګ ول تر ټولو قوي الکترونیګاټیف انصر شیدت سلور اشاریه 1 الکترون وولټه ده چې هغه فلورین ده دا. همدا ډول ضعیفه الکترونیګاټیفه ناسور چې دی سیزیم او فرانسیم دی کله چې الکترونیګاټیف دی ضعیف سول نو دغه قوي الکتروپوزټیف دی همدا ډول په کینر کینر او شټنې برخه کې کین ار یا کین خوا او شټنې برخه شټنې برخه شټنې برخه کې همدارول پکن ار خوا شټنې برخه کې الکتروپوزټیف عنصر شته الکتروپوزټیف یا الکتروپوزټیف عنصر کوم عنصر الکتروپوزټیف دي عموما کې فلزات الکتروپوزټیف دي او غیر فلزات الکترونګټیف دي الکتروفوزیتیو کومه نا سور دی فلزات فلزات عموما کی دا مایله ر الکترون دلاسو ور کړي نو هغه نا سور چې مایله ر دي الکترون دی لاس ور کول او مایله ر هغه تمورساسو الکتروپوزیتیویتی خاصیت وای چاغه نا سور مې الکتروپوزیتیف ونم سره دی ولو هغه نا سور فلزاتي دې فلزات عموما کی الکترونېگاتیویتی لدوتخه کمه ده او نجیب غازات کومورساسو په نظر کې ونی سو ټول نجیب غازات نجیب غازات او الکترونېگاتیویتی مساوی ده ل صفر سره نجیب غازات نجبا گازاتو الکترونیگاتیویتی په خاطر صفر ده چې دا, دا مایل نه لرچنه الکترون واخلي یا الهلاسه ورکړي نو دی ټولو نجبا گازاتو الکترونیگاتیویتی خاصیت مساوي ده له صفر سره نو داو الکترونېگاتیویتی خاصیت موږ کې لدی چې د الوسط بالا موضوع پیل کړو یو ځل د الوسط بیا تکرار وو چې موږ تاسو په دیکشنری electronegativity خاصیت موهوی کت سمپل واسک الکتروپوزٹیویٹی خاصیت او الکترونگیٹیویٹی خاصیت غټ ویلای وو الکتروپوزٹیویٹی خاصیت هغه عنصر چې د الکترون د لاسر کولو مایل لريغه الکترونیک پوزٹیویٹی خاصیت غټول شي هغه عنصر چې د الکترون اخستلو مایل لري دی الکترونگیٹیویٹی پرم سره دی الکترو ژاتره غیر فلزات چې د الکترونگیټیو دی ځکه دلیل دی چې د الکترون اخستلو مایلره فلزات عموماً ک الکتروپوزٹیو دی چې الکترون کولو مایل غیر فلزات جدول په شی اړه پاسنی برخه کې شتون لري او فلزات همومن کې کی په کین ارخ او لندنې برخه کې شتون لري عموما فلزات او شبه فلزات چې دي زیاتره الکترو پوزيټيڤ دی او دې غو الکترونېګاټيويټي له 2 څخه کم ده او د غیر فلزاتو الکترونېګاټيويټي یمساوي ده د 2 یا له 2 څخه پورته دي چې هغه نس ټول د غیر فلزاتو په نوم سره ا دیږي یا ورته ویل شو نان میټل نو rejoz zakawun ko tardeza yakum apoktana lare no ma khal kum apoktana ba inshallah shton wanala re pe de khatar kum mawzuat chi me pe telwas kresh ulagum deit korney danda ur kade ba ka tsam pe de khatar me birta korney danda apoktana atman ko pe de khatar me birta tikrar kar chi shayad zyatar zakawun ko de bandina wo pohigi no razo de wast bala mawzu peila wo chi murtasu atumish ada in wan atumish wan دې باندې خبرې کوو چې اټومیش او اټس ته ورکیږي اټومیش او اټس اټومیش اټومیشو مخکې لدې چې یو تعریف وکړو راځي یو پم شکل بنډ یو کار کوو مخکې لدې چې مشتاصو هرڅ میکانیکړو د هرڅ میکانیکي دا سخت ده یو ساده شکل بنډی کار کول غیر څومره ستاسو کولای سبسپاسانی باندې او پېګو پې که چیرې زړه د هائیډروجن خاصه فرض کړم او هم دا ډول د هائیډروجن لومړنۍ ماده آر فرز کړم یا لومړنۍ ماده وټا کمشي د هائیډروجن لومړنۍ ماده دای هسته څه د هائیډروجن هسته په دې مادهونو کې الکترون شتون لري الکترون شتون لري دا د هسته څخه تر اخرنۍ ماده یاته وروستي ماده فوري وټه مسند وټن څه په دې باندې کوي کته مال ورولیک خیر په مثال به غړلیکم له هسته څخه تر اخرنۍ ماده پورې له هسته څخه تر اخرنۍ ماده پورې وټن څومره وټن دغه وټن مستاسو د اتم مشاپن سره دی یوزبال مسالم علیکم لغه روس بیا راځو تعریف وکړو نوروځو د دې فاستاباندی خبره وکړو کچیر د لیټیم مثلا د لمرنای مدار وسې کجوساسی نیمولې کومه هم دا ډول دای دویم مدار د دویم مدار کې د ټی یو الکترون حتمانه شتون لري او کچیر الکترون نه وي خو مدار نه جوړیش نو د لاټوم له حسې څخه له دې حسې څخه تر اخره نیم مدار پوري چکو موټن یا فاصله د دتومشتاسو اتمیش واولیش دا وعشان که چېر په دې سره وشم دغه واټن ته دا څومره واټن دا مشتاسو دی ته مشو اپون سره ده دا که چېر زليک هم هسته فرض کړم لېته نو, نو دا سي تعریفو داتوم لهسته ته څخته تر اخرنی مقدار پورې واټن ته اتمی شو وایو چې ته نو لیکلو ته ان شاء الله ارتي نه به په دې خطر په شکل کې مشو توزیع کړ نو دا سي وایي چې لهسته ته څخته تر اخرنی مقدار پورې داتوم لهسته ته د اخرنی مقدار پورې تر اخرنی مقدار پورې واټن ته مشتاسو یا فاصله ته اتمی شو وایي په شکل هر څه مخانیکه وي مې په دې خاطر هر څه مخانیک کړو ریښه نو که په شکل لږه مرسته سو په جنو لري رسنه نو لدا هسته دا مرسته هسته کړو نو د لاس تیڅه خطر اخرنی ماده پر څومره واټن یا فاصله ده غټمی شوال پونم سره یا دی شي نو د اټمی شوال مړي ځله لپاره یو علم چبور نمدو د مړي ځله لپاره د هائیډروجن اټمی شوال استروډ د هائیډروجن اټمی شوال نو هائیډروجن کوم مرسته هائیډروجن په مرکز څخه تر اخرنی ماده پورې واټن ته اتمی شاوای دو چې کله دی هائیډروجن اتمی شاوه کتل بور غالم څوک بور بور لمړي ځل لپاره چټی شاوه برک معلومات لا سره وډولمړنای هائیډروجن مطالعه کوي دی هائیډروجن اتم په نظر کې ونه وي دی هائیډروجن دی اتم شاوه لا هیڅ تختر اخیره نیمه دار پوری هائیډروجن یو مدار لري نو لا هیڅ تختره هم دار پوری واټن مساوی ول 2.5 اشارې ن پیکومیټرس نو دلتا زیاتره ځکون کو تای و یو سوال یا پوښتنه پیשיږي غدا چی مشتاص په لمړني څپر کیلوستي ولول چې د هائیډروجن اتمیشو امساوي ده 0.005 نانومېټرا دلتا ولې 0.015 پیکا مېټرا پیکا څه ته وې پیکا لس په واندی منفی 12 مېټرا ته پیکا وې نو که چیر مشتاص هغه بیر تنانو ته وړو نانو لس په واندی منفی نې متر تنانو وای نو که چیر بیر تنانو ته وړو بیر تهغه سوال لسته را کوي هغه جواب لاسر کې 0.60 درې پینزوس نانومېټر سره څو نانومېټر سره 0.050 نانومتر سره نو ویله سودا کچریدا زکړی 2.1 مطلب څرګندوي چې دی هائیډروجن اتمش اا چې د مساوي د 0.050 نانومتر سره یا 2.50 ن پیکا متر سره د 2.50 پیکا متر کم ژونداف کو 2.50 پیکا متر یې حملې کول شه زیاتره کتابو کې 2.50 پیکا متر راغلی دا هم دا ډول د نانومتر لحاظه 0.050 نانومتر راغلی دا نو تاسو 2.1 زکړی دابو بهترهويچ موشتاسو دوه رو باندې وو په هيجو نو دی هائیډروجن موشت څنګه کولی ساتوم شو خلاص ترو نو د اټوم شو عبد لاس ترول لپاره او دیغه باندې د مثال نو کارول لپاره نو وخت نشته که خوځو ځکون کدا به پره فل کل وس کار کړو نو ورو ورو دلته اخر تر راورسې دوه دیو کرچ پننې لوس باندې پښیوي استي که کومه پهхта نه درلوده در حتمانه لمتخه و پخته نو ماګلې دې چې لوسته خاتمه ورکړو زمشتاس تنان برازیل لوسته بارے کې نن راځي لوسته مختلف الکترونيګاټيويټي خاصیت بارے خبري وکړي هم, دي دي هم كي كي دا ډول اټمیشا بارے خبري وکړي مشات ستوایت مشه هم دا سهول وسله چې ری هایټ ایواټوم لمر هسته څخه تر اخ린نی مقدار پوري واټن ته اټمیشا وایلسو هم دا ډول اټمیش اخ واسب په راتلونکو لوست کې وایي چې په پیریودونو غرپونو کې کوم ارخته خو واس ډیریږي کميږي اټمیشا کميږي ډیریږي دا بر راتلونکو لوستو فريغ دی نو تاسو کورنئ د داده چې دا لوستو د خپل کور کې تکرار کړي نو نور چې بیا تاسو په زور کې حاضر یم په ځښتن اختن... دی بل تاسو د پیلوړان دی لنډه د مخلو